سرخندنه لنډه کیسه. دا د لومړۍ نړیوالې جګړې کیسه ده. په سره جګړه کې یو عسکر ولیدل چې خوږ ملګری د مرمۍ له لګیدو سره ولوېدو. د خپل ملګري په لیدو ډیر ورخطا شو. دی په یو امن ځای کې ناست و. هره خوا سره مردکي ولیدل. عسکر خپل مشر ته وویل، اجازه راکړه چې له خپل ملګري سره مرسته وکړم، را ورپورته یې کړم. مشر یې د اجازې له ورکولو سره ورته وویل، ولاړ شه، خو زه باور لرم هغه به مړ شوی وي، هسې نه ته ژوبل شي. عسکر یې وروستۍ خبره وانورېدې، له مورچې ووت. ژوبل شوي ملګري ته یې ځان ورسو، هغه یې راپورته کړ. په غرزو پرزو تر خپلې مورچې راورسېد. مشر یې ولیدل چې ملګری یې مړ شوی دی. عسکر ته یې وویل، ما درته نه ویلي چې ملګری دې مړ شوی دی؟ هسې دې پر خپل ځان هم ژوبل کړ. عسکر ورته وویل، له دې هر څه سره بیا هم زما سرخندنه بې ګټې نه وه. افسر یې ورته وویل، څرنګه ویلی شي چې بې ګټې نه وه؟ عسکر ځواب ورکړ، زما تر ورسېدو لا دی مړ نه و. څه چې راته وویلی دي زما د زړه او روح د تسکین لپاره همدا بس. افسر ترې وپوښتل، څه یې درته وویل؟ هغه راته وویل، جیمز، زه پوهېدم چې ته به مې خامخا مرستې ته راځې.